السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد. محترم و کتونکو د امثال القران په سلسله کې د نن چې کوم پروګرام دی هغه د داسې یو سړي مثال الله تعالی ورکړلی چې هغه د خپل اختیارات مالک نه د خپل رزق مالک نه ځان نه په خپله څه نشي کولی او بل داسې سړی چې هغه څخه دولت وموي هغه سره ټول وسایل د رزقي او هغه چې کله خوښه په خپله خوښه چاله څه ورکول غواړي نو ورکولی شي. نو الله تعالی فرمایي چې تاسو په خپله سوچ وکړئ چې دا دواړه برابر کیدی شي. ضرب الله مثلا عبدا مملوکا چې الله تعالی د هغه غلام د هغه مرئی د هغه نوکر د هغه ملازم مثال بیانوي چې هغه د څه شي قدرت نه لري او په خپل هر ضرورت کې هغه د مالک د خپل د سیټ محتاج وي. تنخواه د هغه نه اخلي، جامې وینا هغه ته کوي، د پیزار وینا هغه ته کوي چې مال راکړه. بیمار شي نو هغه سیټ ته درخواست ورکوي چې زه بیمار شم. کور کې څه مسله راشي، بیماری راشي نو فوراً درخواستونه کوي، سوال کوي سیټ ته چې ما سره تعاون وکړه، مدد وکړه. نو داسې سړی چې هغه خپل ضرورت هم نشي پوره کولی، د خپل بیمارۍ کم ضروریات دي هغه نشي پوره کولی، خپل جامې، خپل پیزار، خپل خوراک، خپل د کور څه شی ضرورت پوره کولو هغه قدرت نه لري. بیا یو سړی راځي د هغه نه څه شی غواړي چې ته ډېر څه ورکولی شې، ته زامن هم ورکولی شې، ته اولاد ورکولی شې، ته چې دا نو دولت ورکولی شې، شفا ورکوي. نو دا به څومره د کمکلتوب خبره وي. نو الله تعالی فرمایي چې دوه قسمه خلک تاسو په ذهن کې وساتئ. یو خدا دی چې عبدا مملوکا لا یقدر علی شیء ومن رزقناه رزقا حسنا، او بل طرف ته هغه سړی دی چې هغه له موږ ډېر ښه رزق ورکړلی او هغه چې کله خوښ وي نو هغه د هغه رزق نه ځان نه خرچه کوي، په خپل ځان کوي، که په خپل وړو کوي، که په خپل یارانو دوستانو کوي، که چاله غریبانو سره تعاون کوي. نو په دې دواړو کې تاسو په خپله سوچ وکړئ چې کوم سړی غوره دی. او بیا چې تاسو چاته درخواست کوئ، تاسو ته په خپله د تعاون ضرورت پیښ شي نو تاسو هغه نوکر چې په کور کې هغه ته درخواست ورکوئ چې ما له څه امداد وکړه، او که د هغه سیټ ته ځان رسوئ. هغه نوکر هغه ملازم ته تاسو درخواست کوئ چې ما سره مدد وکړه، تعاون وکړه، پریشان یم، څه مال راکړه، او که د هغه سیټ نه غواړئ. نو دا یو داسې مثال الله تعالی ورکړلی چې یو معمولي عقل خاوند هم په دې باندې پوهېږي چې چېرته هم په محتاجه سړي پسې څوک نه ځي، خو عالم په هغه سړي پسې ځي چې هغه که صحیح د ورکولو. نو دا الله تعالی مثال ورکړلی چې تاسو هغه مخلوق که تاسو هغه ته اولیاء وایئ، که هغه واقعي اولیاء د الله تعالی ولی، نو بیا هم څه مسله نه ده. که ولی نه خو خلکو مشهور کړی چې دا ولی دی، دا د قبر دی، دا د مزار دی، او د هغه نه غواړئ نو هغه څه چې په خپل ژوند کې که هغه ژوندی او هغه ته چې کوم سہولیات په دنیا کې حاصل دي، که هغه رزق دی، که هغه جامې دی، که هغه پیزار دی، که هغه صحت دی، که هغه د هغه ژوند دی، که هغه بچي دي، دا هغه له چا ورکړلي؟ هغه خپل قدرت داسې شته چې دا هر څه ځان له را پیدا کړي. که دا هر څه الله تعالی پیدا کړلي، دا الله تعالی پیدا کړلي، بیا خلکو کوشش کړلی دا ځان له دریافت کړلي، جامې، پیزار، داسې په ځمکو نه پیداوار، داسې د تجارت چې کوم طریقې دي، داسې ملازمت شو، په هره طریقه چې نو رزق پیدا کړی الله تعالی دی. او بیا هغه انسان چې هغه ولی دی او که ولی نه دی، که پیر دی، که هر څه چې دی، خو هغه د الله تعالی د هغه نعمتونو محتاج دی.
کله چې یو سړی بیا مړ شو قبر ته لاړ نو دی خو د هغه ژوندي نه زیات محتاجه شو. دا ژوندی خلک چې دی دیو هغه لمبوي ما هغه ته کفن هم ورکوي هغه ته خوشبو لګوي بیا هغه په کټ کې اچوي بیا هغه وړي په قبر کې اږدي بیا هغه باندې ګټ اږدي خاورې اچوي دا ټول کارونه خو ژوندي کوي. نو دې مطلب دا شو چې د هر مرحله کې هغه سړی چې دی هغه د دیو محتاج دی چې کله قبر کې کېښودی شو له پاسه به یې خاورې واچولی شي بیا دا خلک ځي هغه ته وي ماله څه راکړه ماله څه الوات راکړه نو هغه خو ځان په ډډ هم نشي اړولی په هغه قبر کې. نو د دې مثال الله تعالی ورکړی چې تاسو دې شي باندې غور کوئ. په قرآن مجید کې الله تعالی په کوم وخت کې چې د شرک د توحید او د عقایدو بیان کېږي نو هغې کې د دې خبرې یو وضاحت کوي چې عقاید چې کوم وخت کې نبی صلی الله علیه وسلم د دین اعلان کړی نبوت اعلان کړی هغه وخت کې چې کوم مشرکانو دا خو عقاید څه هغه موږ ته بیان کړلی. د دې وجه نه چې اوس چې کوم زموږ دور کې مشرکان دي نو که موږ د دې د عقاید یو بل سره موازنه وکړو نو دا یو شی جوړیږي یوه عقیده ده. بلکې بعض وخت کې خدا سے کیږي چې د موجوده زمانه مشرکان د هغه مشرکانو نه زیات بد عقیده دي. مثال په تور باندې یو تکوینی توحید دی او تکوینی شرک او الوهی توحید اور الوهی شرک دی. تکوینی مطلب دا چې په دې دنیا کې چې څه شی پیدا شو دی آسمان دی ځمکه ده غرونه دي او په ځمکه کې بیا چې کم پیداوار دی کم بنی آدم دي کم حیوانات دي دا چا پیدا کړلی. نو چې کله به دا تپوس د هغو نه کېده د کفارو نه ولئن سألتهم من خلق السماوات نو هغو به وایي چې لیقولون الله هغو به دا الله پیدا کړلی. تاسو چا پیدا کړي هغو به الله پیدا کړي. بیا په مکه کې چې د الله تعالی کور دی بیت الله شریف دی هغه مشرکانو به د هغې عزت کو احترام به کو خیال به ساته د هغې په نوم به دوی ته نذرانې او شکرانې خلکو ورکولې او د لرې لرې نه به خلک راته د هغې طواف به کو او هلته به بیا صدقه خیرات خلکو کولو ثواب به یې ګاڼه. الله هغو منه. شرک کو مطلب هم دا دی چې یو شی منې او سره بل شریک کې که بالکل انکار وکړي چې الله تعالی نشته نو دې ته شرک نه وي دې ته خو دهریت ویلی کېږي او که الله تعالی د نعمتونو دې شیزونه انکار وکړي نو دا کفر ویلی کېږي چې د انکار وکړو. شرک مطلب دا دی چې اقرار کوي خو اقرار سره د بل شي مې اقرار کوي. نو تکوینی توحید دا دی چې دنیا کې چې څه شیزونه پیدا کړلي دا الله تعالی پیدا کړلي دا د هغو عقیده وه او عبادت په الله تعالی هغو کو تو حج به کو. نو بیا شرک څه شو؟ شرک دا چې په احادیثو کې راځي چې هغو به کله په حج کې وي اللهم لبیک لا شریک لک لبیک دا به خو هغو وي چې الله تعالی موږ تا ته حاضر یو ستا شریک نشته خو بیا به ورته وي چې نه هغه شریک چې هغه تا شریک کړل دی نو هغه ته اختیارات شته هغه هم د عبادت قابل دی. نو هغو دا چرته نه ویل چې زموږ دا بوتان چې دي موږ پیدا کړي یا دې بوتانو دا دنیا پیدا کړله یا دا آسمان پیدا کړلی او دارنګې هغه بوتان چې نو هغه ځان نه د ګټې څه حیثیت نه لاره خو هغه هم د اولیاو په نوم باندې هغو جوړ کړي وو. د نوح علیه السلام په وخت کې چې کله به یو ښه سړی مړ شو نو د هغو هغه تصویر به هغو جوړ کړو ځان سره به یې کېښو. نو بیا چې حدیث کې دې تفصیل راځي چې بیا شیطان راغی هغه خلکو ته یې وویل چې ستاسو په کور کې چې دا فوټوانه تصویرونه پراته دي په ګټو به خلکو تصویرونه جوړوله په لرګو باندې یا پیتل او تانبې نه. نو هغو ته دا وي چې دا ستاسو ډېر ښه خلک وو د الله تعالی ډېر نیک بندګانو د دیو دا تصویر په کور کې ستاسو پلار یا نیکه ځکه ایښی دی چې د دیو نه به یې مدد غوښت نو تاسو هم د دیو نه مدد غواړئ. نو هغه خلک یې په هغې کې اخته کړه دا شرک شروع شو. دا ته نه وي تاسو د الله تعالی پرېږدئ هغو ته دا وي چې دا د الله تعالی نیک بندګانو نو چې د الله نیک بندګانو نو تاسو دیو ته دعا کوئ دیو به الله تعالی ته کوي. دغه خبره مشرکین مکه کوله چې ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا چې دیو عبادت موږ دې لپاره کوو چې موږ به دیو ته خبره کوو نو دیو به موږ الله تعالی ته نږدې کړي ليقربونا الى الله زلفا چې دیو زموږ مرتبه مقام اوچت کړي او الله تعالی ته خو نږدې کړي. یعنی دا یو رابطه ده یو ذریعه ده یو وسیله ده زموږ د الله تعالی په منځ کې د دې عبادت کوو.
اوس چې کوم خلک پیران مني یا دغه هم دقه عقیده ده چې مونږه ګناهګار خلک یو، مونږه الله تعالی ته کله کولی شو خبره، الله تعالی زمونږ به واوري که ناوري. دا دغه خاص بندگان دي چې مونږ دیو ته وکړو، دیو به الله تعالی ته وکړي، الله تعالی به واوري. نو الله تعالی څه کوي چې نحن اقرب الیه من حبل الورید. دا مزار چې دی، دا بابا چې دی، دا اولیاء چې دی، دا خو بیا هم لرې دي. او که یو سړی هغه مزار ته هغه قبر ته لاړ شي ودرېږي او بالکل په هغې لاس کېږدي، نو بیا هم د الله تعالی نه زیات نشي نږدې کېدی. الله تعالی فرمایي چې نحن اقرب الیه من حبل الورید. د هغه د مرۍ رګ چې دی د دې نه ته موږ زیات نږدې یو. دویمه خبر ده چې هغه اوري که نه اوري. الله تعالی فرمایي چې لا تسمعوا الموتى، تاسو مړي ته نشئ اورولی، مړي نه اوري. ولې که یو سړي دا عقیده چې مړی اوري، نو څومره لرې نه اوري، څه وخت کې به اوري. که هغه ژوندی پیر شي نو هغه به هم د هغه د اورېدو د لیدو یو حد دی. دیوال نه شاته هغه نه اوري، دیوال نه شاته هغه نه ویني، چې لرې هغه نه ویني. او الله تعالی فرمایي چې اذا سألك عبادي عني فإني قریب اجیب دعوة الداعي اذا دعاني. کله زما بنده تپوسو کی، هغې کې دا نه دی ویلي اذا سألك عبادي چې که زما نیک بندگان دي، که ګناهګار بندگان دي، که اولیاء مشهور دي، که اولیاء مشهور نه دي، که پیر دی، که مرید دی. عباد چې دی عبد، هغه چې په نوم انسان دی، هغه د الله تعالی عبد دی. نو هغه عبد الله تعالی فرمایي چې کله زمانه سوال کوي نو زه هغه ته نږدې یم او د هغه دعا قبلوم. نو چې الله تعالی فرمایي چې زه خپل عبد ته، خپل بنده ته نږدې یم، د هغه دعا قبلوم، نو دا خبره موږ ته چا وښوله چې الله تعالی نه قبلوي؟ دا خو نعوذ بالله موږ د الله تعالی خبره دروغجنه کوو. چې موږ دا خبره وکړو چې الله تعالی زموږ نه اوري، موږ ګناهګاران یو، د دې پیر یا د دې ولی اوري، دی به مخې ته خبره کوي. نو بیا نعوذ بالله الله تعالی د خبرې خو موږ تکذیب وکړو چې هغه وایي زه اورم نه قبلوم، ادیو اورېدلی هم نه شي. موږ عقیده جوړه کړو چې نه، الله تعالی نه اوري، نه قبلوي، ادیو اوري، ادیو بیا الله تعالی ته زموږ خبره رسوي. نو د الله تعالی هغه قرآن هغه واضح حکم خو موږ تکذیب وکړو، چې هغه موږ تکذیب وکړو، هغې ته موږ دروغجن وې، د هغې مخالفت خو وکړو. نو چې سړی د الله تعالی د واضح حکم مخالفت وکړي یا هغې ته دروغ ووایي، نو دا سړی خو مؤمن نشو، مسلمان نشو. او چې مؤمن مسلمان نشو، نو دی چې هر ځای ته چې لاړ، نو د ده د دواګانو، د ده اعمالو د قبلېدو څه ضمانت نشته، څه یقین نشته. او چې کوم سړی د الله تعالی په خبرې یقین لري، ایمان لري، نو دا د الله تعالی حکم دی چې زه اورم، زه قبلوم. علما یو واقع کتابونو کې لیکله چې یو سړی و هغه بت پرست و، بت ته لګیا، سجده به یې کوله، عبادت به یې کو. نو هغه څه ډېر ضروري کار راپېښ شوی او څه ډېر تکلیف پرې راغلی، جو هغه راغی ماښام نه هغه بت ته کېناست او دوا یې ګوتې پورې کړې او رام یې کول، یا رام هندوان هغه خپل بت ته وایي. نو دی لګیا و چې نیمه شپه شو، هغه څومره ټایم شو، دله خوب ورغی. هغه سترګې خوب پې غلبه شو، نو ده په هغه خوب په هغه کیفیت کې چې نیم خوب او نیم ویښ، په دغه حالت کې د ده د خولې نه ووتل یا رحمان. نو الله تعالی وایي چې وایه زما بنده څه وایي؟ نو ملیکو الله تعالی ته عرض وکړو چې الله تعالی دا سړی خو تا ته عبادت نه کوي، دی خو د ماښام نه ناست دی، د دومره وخت شو، دی خو هغه خپل بت ته نارې وایي، رام کوي. دا رحمان د ده د خولې نه چې وختل، نو دا هم په هغه خوب په کیفیت کې وختل چې دی په ځان پوه نه شو، د غلطۍ نه د خولې نه رحمان وختل. اتا فورن ته وایي چې بنده وایه څه وایي؟ الله تعالی جواب ورکړ چې تاسو په خپله وکتل او وګورئ چې دی د څومره وخت نه لګیا دی رام کوي. نو هغه بت د خبره واورېده، هغه وایي نه. بت ته جواب ورکړ، هغه وایي نه. نو هغې وایي چې کله ته زما نوم واغست، زه هم جواب ورنه کړم، قبول نه کړم، نو بیا زه رحمان څنګه شوم او هغه بت څنګه شو؟ نو دی زما بنده دی، ما ته په هر حالت کې، هر صورت کې چې دی ما نه دعا کوي، نو زه خو بنده یم. او په بت کې په رحمان کې خو دغه فرق دی چې ټوله شپه بت ته نارې ووه، او بت شو که قبر شو، یو د خاورو د ګټو ډیری دی. نو که ټوله شپه نارې ووه، هغې نه جواب نه راځي. او الله تعالی ته چې یو پیره نوم واغست، دعا وکړه، الله تعالی وایي اجیب دعوة الداعي اذا دعاني. کم وخت کې؟ په هر وخت کې چې الله تعالی
فرمایي چې ما ته بنده आवाज وکړي نو زه د هغه دعا قبلوم. نو د کفارو عقیده دغه وه چې دا هر څه الله تعالی پیدا کړلي. موږ د بوتانو سجده ځکه کوو بوتانو ته چې دا بوتان د نیکو خلکو تصویرونه دي، بلکې د هغو بوتان چې مشهور عزا، لات، منات دا مشهور بوتانو، نو دې په الفاظو چې موږ غور وکړو نو دا د الله تعالی دغه نومونه مؤنث دی. د عزیز د هغو عزا جوړ کړی، عزا چې آخر کې وړه یې راځي او ولاړ زور پي، نو دا د مؤنث علامت دی، دې تعلیم مقصوره وي. نو عزا عزیز الله تعالی او عزا هغه مورتی و هغه د ښځې هغه تصویر و چې هغې نه هغو خدای جوړ کړی چې دا هغه عزیز دی، نو دا عزا ده د الله تعالی نعوذ بالله بیبي ده، یا د هغه د صفت هغه تصویر جوړ کړی. دارنګې منات چې دا د منان نه هغو جوړ کړی چې الله تعالی منان دی. نو منات چې دا تی چې دا د مؤنث علامت دی، نو دا هغو یو زنانه بت جوړ کړی او دا د الله تعالی هغه بیبي ده یا د هغه لور ده. په قرآن کې الله تعالی فرمایي چې دوی ډېرې ښځې الله تعالی ته منسوب کړي، کله وایي ملایکې د الله تعالی لوڼه دي، یا کله ځینې وایي چې مریم چې دا د نبي صلی الله علیه وسلم د الله تعالی ښځه ده. نو د دې الله تعالی تردید کړلی. دارنګې لات چې لات د آخر کې تی راځي غونډه، دا هم د مؤنث علامت هم دا د الله مؤنث و چې یو الله تعالی دی هغه مذکر دی، او لات چې دا مؤنث الله تعالی یو غوره بنده دی، بندي ده، او دیو الله تعالی اختیارات ورکړلي. نو د هغو عقیده دا وه چې دا هر څه پیدا کړي الله تعالی دي، د هغه نه زورور، د هغه نه طاقتور، د هغه نه غټ څوک نشته، خود الله تعالی دیو له برخه ورکړله، دی بوتان له برخه ورکړله لیقربونا الی الله زلفا. دیو زمونږ او د الله تعالی په منځ کې دیو یو رابطه ده، موږ به دیو ته وایو، دیو به الله تعالی ته وایي. دغه عقیده اوس د خلکو ده چې دا د الله تعالی اولیاء دي، موږ به دیو ته وایو، دیو به الله تعالی ته وایي. هغه اردو کې خلک وایي میرے تیرے آگے تیرے الله کے آگے، چې زه به تا ته خبر وکړم ته به الله ته رسوي. او بیا دې لپاره د وسیلې مسایل جوړ کړلي، هغې عقیده جوړه کړله. نو د دې خبرې الله تعالی په دې کې تردید کړلی چې تاسو په خپله وګورئ چې دا هر څه چې دي چې مخلوق شو نو دا محتاج دی الله تعالی ته، چا له څه نشي ورکولی. که نه یو سړی وایي چې نه دا خالق دی، دیو هم څه کولی شي. نو الله تعالی فرمایي چې ما فاروني ماذا خلق الذین من دونی، د الله تعالی نه علاوه چې کوم خلق تاسو ته خدای وایي یا اولیاء وایي یا څه ته وایي، هغو چې څه شی پیدا کړي هغه تاسو ما ته وښایئ. نو داسې څه شی څوک نشي خولی. نو د کفارو هم دغه عقیده وه چې هر څه الله پیدا کوي، دا بوتان موږ الله تعالی نږدې کوي. اوس یو سړی دغه عقیده د بل شي باره کې لري، نو په دې عقیده کې فرق نشته. نو ځکه په دې مثالونه باندې په دې آیتونو موږ غور پکار دی، په دې باندې عمل پکار دی، او د خپلې عقیدې اصلاح پکار ده. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.